یادو قومي مخورو ديني عالمانو او ځوانانو نن د جمعې په ورځ جلال آباد شاهي ماڼۍ کې ننګرهار والي حیات الله حیات سره د کتنې پر مهال پر یو شمېر موضوعاتو خبرې وکړې. د ختیځو ولایتونو د سرتاسري شورا مشر عبدالخالق حسیني فشهي ننګرهار والي څخه غوښتنه وکړه چې د کابل جلال آباد دویم لین سړک چارې چې په ټپه ولاړې دي د پیل کېدو لپاره ځانګړې پاملرنه وکړي. نوموړي دغه راز وویل د ولسي جرګې او ولسوالۍ او شوراګانو د راتلونکو ټاکنو خطر سراوي په موخه دي د رای ورکونې هغه مرکزونه چې د ځینې ستونزو له امله تړل شوي پرانیستل شي، ځوانانو ته د کاري فرصتونه برابر شي او قومي شوراګانو ته د ځینو مسایلو د حل صلاحیت ورکړل شي. په ننګرهار کې د قومونو د یووالي شورا مشر لالاغا کاکړ بیا د ننګرهار والي د پیل شویو فعالیتونو د ستاینې تر څنګ هغه ته د هر راس همکارۍ ډاډ ورکړ. کاکړ له ننګرهار والي څخه وغوښتل چې امنیت ټینګښت او د ټاکنو پروسې رونوالي ته خاصه پاملرنه وکړي، چې په خبرې ولسونه دې ته چمتو دي سو د امنیت په ټینګښت کې امنیتي ځواکونو سره خپل همکاري لا زیاته کړي. د ښځو په استازولۍ ملالۍ میوندۍ په دې خوښي ښکاره کړه چې په ټولنیزو چارو کې د ولایت مرستیاله خزینه وټاکل شوه او همې په ټاکنو کې د ښځو په ونډې د ټینګار تر څنګ غوښتنه وکړه چې د ټاکنو د عامه پوهاوي لپاره دي لا کار وشي څو ښځې په اسانۍ سره د ټاکنو ملي پروسه کې برخه واخلي. ننګرهار والي حیات الله حیات وویل امنیت ټینګښت د کارونو له لومړیتوبونو څخه دی چې په وینا یې د دې ولایت د ولسونو د ستونزو حل لپاره به نه ستړي کېدونکي هلې ځلې وکړي. که فساد ده زه به پکې ښکېل نه شم، د دې اطمینان درکړم ځکه په خپل ځان باندې باور لرم. مخکې خبرې وشوې غرنی صاحب نور دوستانو چې هغه ژمنې باید وشي چې هغه عملي کېدای شي، نو د خپل ځان پرون خو عملي کولی شم. په فساد کې به ښکېل نه شم، غصب به ونه کړم، غیر قانوني کړنه به ونه کړم، غیر قانوني اجراءات به ونه کړم. تر هغه حده مې چې وس رسیږي حق به حقدار ته سپارم او قانون به پلی کوم. پاتې شوه د نورو مسایلو برخه چې امنیت راوستل دي، د پروژو پلي کول دي، عدالت برقرارول دي، دې کې ټول تاسو سره شریک دي. دا یوازې د ما وظیفه نه ده. کله چې تاسو دغه بستر اوار شو چې د تاسو والی غلا نه کوي، د تاسو والی نه غواړي غصب وکړي، د تاسو والی غیر قانوني پرېکړه چې د پورې مربوط وي نه کوي، د تاسو والی د قومونو د یووالي لپاره کار کوي، یو نفر په غېږ کې نه نیسي، د تاسو والی د خویندو او ورونو لپاره مساوي کار کوي، حتی اهلي هنود ورونه چې د موږ دلته پراته دي هغو د حقونو لپاره مساوي کار کوي. نو لازمه ده مشرانو چې تاسو په دغه سي ملي پروسه کې او په دغه سي پروسه کې چې هغه د خلکو لپاره ټولنیز عدالت برقراري د ما سره مرسته وکړي. حیات ویل د فساد او ټولو غیر قانوني کړنو پر وړاندې به کلکه مبارزه وکړي او هڅه به وکړي چې قانون په ټولو یو شان تطبیق کړي. ننګرهار والی ویل دی ولایت ته تر اوسه چا اساسي کار نه دی کړی چې په خبره د پرمختګ لپاره به اساسي اقدامات ترسره کړي.